السلام علیکم. نن به موږ په MS Word کې پیج لیاوټ سټډي کوو. د دې نه مخکې موږ انسرټ ټیب سټډي کوو، د دې نه مخکې هوم پیج سټډي کوو. نن به موږ پیج لیاوټ سټډي کوو. پیج لیاوټ څه شی دی؟ پیج لیاوټ چې د پیج سره ریلیټډ خبرې دي. پیج به څنګه وي، سایز به څنګه وي، د دې سټایل څنګه وي، نور چې کومې خبرې دي به موږ سټپ بای سټپ په دې کې سټډي کوو. نو فرسټ به موږ دلته راشو، د تیمز دي. تیمز دپاره موږ ټیکس پکار دی. نو equal to RAND bracket start and bracket close enter. دا ټیکسټ موږ سره راغی. اوس به موږ دلته دې باندې تیمز اپلای کړو. ډفرنټ تیمز دي، آفیس تیم دی، نور داسې چې کوم څه قسمه دا تیمز دي په هغې کې ډفرنټ فانټس دي، سایزز دي، دا څه په ټیکسټ باندې اپلای کېږي. دا تاسو وګورئ، زه دا سلیکټ کړم نو ټیکسټ پین شي، زه دلته نه بیا بل سلیکټ کړم ټیکسټ بل شانتې شي، چې بل سلیکټ کړم بل شانتې شي. دا ډفرنټ تیمز دي، دا په دې ټیکسټ باندې اپلای کېږي. بل ورپسې دلته چې کوم دی یو آپشن دی ریسیټ تیم فرام ټیمپلیټ. دا تیم چې کوم دی موږ به دې باندې اپلای کوو، موږ وایو چې نه دا واپس خپل حالت ته راشي. دا به موږ کلیک کوو، واپس خپل حالت ته راغی. دې کې نور هم دلته موږ براوز فار تیم چې کوم دی موږ دا کلیک کول شو. دا چې موږ سره په خپل سیسټم کې پس که چېرته تیم پراته وي یا ورته موږ سلیکټ کړو او هغه تیم به دې باندې اپلای شي. نور دلته نه چې دا موږ مور تیم باندې آفیس آنلاین شو. دا آنلاین چې کوم دی د نیټ نه موږ دا ډاونلوډ کولی شو. بل آپشن دی دلته سیو کرنټ تیم مطلب چې دلته په دې ټیکسټ باندې څه تیم اپلای کوم، بولډ کوم، سایز چینج کوم، کلر چینج کوم، هغه تیم دلته ځان سره سیف کوم. چې هغه تیم دلته کې په نوم باندې سیف کوم، بیا سبا له بیا ښه تیم بخلم ډایرکټ به دلته کلر شم او خپل تیم به دلته نه اپلای کوم په دې باندې. بیا دې سره ریلیټډ دا کلرز دي، د کلرز هم په دې باندې اپلای کېږي. دا خو موږ په هوم کې هم ویلي دي. ورپسې فانټ دی، نو فانټ هم موږ ویلی چې په هوم ټیکسټ تاسو ګورئ د رایټ سایډ ته ما د وینډو نه چې دا ټیکسټ چینج کېږي را چینج کېږي، چې د ډفرنټ آپشن باندې ځم هغه ټیکسټ ورسره چینج کېږي. دا فانټ دی، بیا افیکټ دي، دا هم ډفرنټ افیکټس موږ په دې کې آبجیکټ وغیره انسرټ کړی وي، دا افیکټ په هغې باندې اپلای کېدی شي. ورپسې چې کوم آپشن دی موږ سره مارجن څه ته ویل کېږي؟ مارجن دا سایډ والا سپیس، دا سایډ والا سپیس، دا پیج چې کوم سایډونه دي هغه اپ ټاپ ډاون سایډ ته بټم ته دا موږ دلته نه ایډجسټ کولی شو. دلته تاسو وګورئ نارمل چې موږ سلیکټ کړو دا موږ سره نارمل پیج دی، دا چې بای ډیفالټ کوم وي. ورپسې بل موږ دلته کې راشو نیرو چې کله موږ سلیکټ کړو نو تاسو وګورئ رایټ ته او لیفټ ته کوم مارجنز دي هغه ډېر زیات نیرو شو، بټم ته او ټاپ ته مکمل ختم شو. ورپسې چې دی موډریټ دی، وایډ دی، دا دی ډفرنټ په دې کې د مارجنز دی هغه موږ سلیکټ کولی شو. تاسو وګورئ تاسو ته دلته کې دا شو کېږي 1 by 1. دا وګورئ بای ډیفالټ چې کوم دی موږ دلته نه نارمل سلیکټ کوو، دا نارمل موږ سره چې کوم یوز کېږي نارملي مارجن دی. ورپسې بل آپشن موږ سره دی اورینټیشن به تاسو ته زه دلته کې لږ زوم آوټ کړم نو پته به تاسو ته ولګي. دا پیجز دي دوه. اوس د دې پیجز اورینټیشن به څنګه وي؟ فار ایگزامپل موږ یو ټیبل ډرا کړی وي یا موږ یو ډیټ شیټ جوړو، نه ډیټ شیټ خو په دې باندې داسې نه راځي که نه. ډیټ شیټ به موږ پیج ورته لینډسکیپ شیپ ته چینج کړو. دا تاسو وګورئ دا لینډسکیپ شو. بیا چې کوم دی دا موږ بیا دلته رالو دا پورټریټ شو. دلته موږ پیج لینډسکیپ ته او پورټریټ ته کنورټ کولی شو. دا موږ سره چې ټیبل وي یا موږ سره ډیټ شیټ وغیره وي، نه هغې ته اکثر لینډسکیپ وي پیج او نارمل موږ سره پورټریټ وي. دا دلته کېږي. ورپسې چې کوم دی یو بل آپشن دی موږ سره سایز دپاره هم تاسو وګورئ زوم آوټ کوم نو سایز ډفرنټ سایزز موږ سره لیټر دا لیګل او A4 او دا ډفرنټ پیجز وي که نه. هغه لکه لیټر چې کوم دی لیټر او دلته کې بل دی A4. د دې سایز تقریبا برابر دی 8.5 دی 8.27 او دا 11 دی 11.69 دی. نو دا تقریبا سیم وي. خو ورپسې موږ سره تاسو وګورئ یو سام پیپر وي یا DMC وي، هغه لږ شانتې سیوا اوږد وي، لینتي پیج وي، هغه موږ دلته نه تاسو وګورئ چې 14 انچ پیج وي. دا موږ دلته سلیکټ کړو، تاسو وګورئ پیج اوږد شو موږ سره. بیا موږ دلته بل سلیکټ کړو، دا تاسو وګورئ لیټر موږ سلیکټ کړو، لیټر باندې پیج خپل حالت ته بیا راځي. که موږ سره ټیکسټ سیوا وي په لیټر باندې نه راځي، دا به موږ بل پیج سلیکټ کړو، لیګل ورته سلیکټ کړو. A4 دی، A4 او لیټر تقریبا سیم دي. د دې دلته نه به دا دې دپاره یوز کېږي تاسو سره څه قسمه پیپر دی اندازو ټیکسټ هغې په مطابق باندې ارینج کولی شي او پیپر هغه شان دی تاسو ته سلیکټ کولی شي. مور پیج سایزز دي، دا دلته تاسو چې وګورئ کوم پیج تاسو یوز کوئ هغه خو به دلته کې نیم به موجود وي او نه وي، نو بیا به تاسو دلته نه هغې له
سایز تاسو سلیکټ کول شي ډیفرنٹ سایز تاسو دلته نه ورکول شي تاسو سره چې کوم پیج وي اکټ کوم پیج تاسو دلته نه سلیکټ کول شي دلته تاسو مارجنز د خپل ذهن مطابق ورکول شي دلته نه ټاپ نه کمیږي چې واقعي دا تاسو وري دلته چې هم د لیفټ سایډ نه بل پس ګټر دی ګټر چې دی ګټر دې ته ویل کېږي چې کله موږ په یو پیج کې دا تاسو ګورئ دا یو لاین دی ګټر ویل کېږي چې موږ پیج بایندینګ کوو یو سایډ نه دا وایي داسې واقعي ګټر دلته کې تاسو ګورئ دا پیج دا بلیک ایریا چې کومه ده دا به واقعي زه تکلیف کوم دا دې لپاره وي چې دا موږ بایندینګ وغیره کوو دا هغې ته موږ ته سپیس خالي پاتې شي دا ګټر تاسو دلته نه کولی شئ بیا دلته نه تاسو رایټ ته دا غواړئ که ټاپ ته غواړئ لیفټ ته غواړئ تاسو دا دلته سلیکټ کول شئ اپلای ټو هو ډاکومنټ دس پوینټ فارورډ مطلب چې کوم کې موږ لګیا یو mirror margin چې کوم دی اوس تاسو وایي چې یو د رایټ سایډ ته راځي بلې لیفټ سایډ ته راځي بایندینګ موږ کوو لینډسکیپ پورټریټ دا ټول آپشن دلته هم سلیکټ کېږي دا وګورئ تاسو سره ګټر دا ځای سپیس تاسو سره خالي شو دا وګورئ دا د بایندینګ دپاره دا پیج دا سپیس موږ سره خالي شو موږ وایو چې دا واپس نارمل شي کنټرول زیډ موږ پریس کوو او هغه واپس نارمل شو ورپسې موږ سره آپشن دی کالمز کالمز چې دی تاسو کتلی وي بوک وي یا انګلیش نیوز پیپر وي نو هغې کې کالمز وي هغه کالمز موږ چېرته نه راوړو او موږ دې بټن نه راوړو موږ خپل ټکسټ سلیکټ کوو کنټرول ای باندې موږ ټول ټکسټ سلیکټ کوو کالمز ته رالو کالمز کې موږ څو کالمز غواړو 2 کالمز غواړو 3 کالمز غواړو دا تاسو وګورئ 3 کالمز شو که موږ وایو چې 2 کالمز وي دا 2 کالمز شو د دې موږ لږ ارینجمنټ کوو لږ الاینمنټ یې کوو موږ به هوم ته لاړ شو که هوم ته موږ لاړو موږ دا جسټیفای کوو الاینمنټ یې وکړو چې دا موږ جسټیفای کوو دا وګورئ بالکل الاین شو واپس پیج لیاوټ ته رالو کالم ته رالو کالم کې موږ وایو چې نه لیفټ ته دې لږ وي رایټ ته ډېر وي دا هم پکې یو آپشن دی نو موږ وایو چې رایټ ته دې لږ وي لیفټ ته دې ډېر غټ کالم وي دا هم پکې یو آپشن شته تاسو چې کوم آپشن سلیکټ کول غواړئ که ستاسو ریکوایرمنټ وي هغه تاسو دلته نه سلیکټ کولی شئ نوټ چې دی دلته مور کالمز دي نمبر آف کالمز تاسو وګورئ دلته تاسو 7 کالم سلیکټ کړو لاین بټوین کې تاسو انسرټ کړو دا وګورئ دې کې لاینز هم راشي او 1 2 3 4 5 6 7 کالمز راغله نو تاسو ډیفرنٹ کالمز دلته نه چې کوم بټنز موجود دي هغې نه هم تاسو کولی شئ او که نه تاسو وایئ چې زما ډېر پکار دي دلته به موږ لیکو او کالمز موږ کمولی هم شو ډېرولی هم شو دا 11 کالم شو موږ وایو چې نه موږ له بس 3 کالمز پکار دي لاین بټوین پکې هم پکار دی دل چې کوم دلته یو آپشن دی سپیسینګ دی د کالمز په منځ کې سپیسینګ پکار دی کم پکار دی زیات پکار دی نو دا دلته نه کېږي موږ دې دا اوکې کړو نو کالمز راغله او لاین پکې هم په منځ کې راغی دا تاسو د ریکوایرمنټ مطابق تاسو دلته نه سلیکټ کولی شئ بل موږ سره یو آپشن دی بریک آپشن دا دی یو پیج بریک دی تاسو وایئ چې د پیج کې پیج دې بریک شي دلته کې پیج بریک شو تاسو وکړه اوس زه وایم چې دا چې کوم کرسر زما دلته کې ولاړ دی دا کرسر ما دلته کې کرسر ودرولی دی زه وایم چې د دې نه بعدې ما سره پیج بریک شي دا د یو نوی پیج سټارټ شي زه به دلته کرسر به ډایرکټلی سره زه ودروم او زه به راشم بریک ته پیج بریک به زه سلیکټ کړم دا لاین تاسو وګورئ دا نیو پیج سټارټ شو دا موږ سره نیو پیج سټارټ شو بل موږ سره آپشن دی تاسو بریک ته راشئ کلم بریک په موږ دلته نه تاسو وګورئ دا موږ کالم کو 2 کالم شو ټیک شو دا اوس دې ځای کې د دې نه بعد موږ وایو چې موږ سره دا کالم بریک شي بریک باندې موږ ټیک کړو کالم بریک شو دا کالم دلته سټارټ شو تاسو وکړئ د مخې دا وګورئ دا یو کالم داسې روان دی کنټینیوسلی موږ بل زوم آوټ کړو تاسو ته به پته ولګي دلته دا کرسر ولاړ دی دې نه بعد دا کالم کنټینیو دی موږ وایو چې دې کالم بریک شي دا دې رایټ سایډ ته راشي موږ به بریک ته لاړ شو کالم بریک باندې کلیک کړو دا وګورئ دا کالم اټومیټیکلی ورالاړو دلته دا بلې کالم دلته موږ سره جوړ شو دا کالم دلته کې بریک شو ورپسې موږ سره په بریک کې چې دی ټیکسټ ریټ text around object on web page such as caption text from body text تاسو دا وایي چې دلته نه موږ دا سپیس وغیره دا اوس موږ دلته نه انټر کلیک وکړو نو سپیس راځي نیو پیراګراف سټارټ کېږي زه به یو لږ زوم ان کوم تاسو ته به پته ولګي دا اوس دلته نه چې زه انټر پریس کړم دا یو نیو پیراګراف سټارټ شي ورنه زه وایم چې زما دلته نه نیو پیراګراف نه سټارټ کېږي دا وګورئ بیا نیو پیراګراف سټارټ شي او سپیس به پکې تاسو غور وکړئ ومولیدو زه دلته نه دا بریک ته لاړ شم ټیکسټ ریپینګ باندې کلیک کړم دا وګورئ دا موږ سره د کرنټ چې کوم دی فار ایگزامپل زه تاسو ته دلته ښیم
دا current word چې کوم دی د current word موږ ښه طرف ته غواړو چې موږ دلته کې کلیک او انټر موږ باندې کې سپیس هغه نه پیراګراف سٹارټ شو موږ وایو چې نه دا د نیو لین کې سٹارټ شي موږ بل ته بریک لړ شو ټیکسټ ټایپینګ باندې کلیک کو current دې لاندې راغی دا دی هو د په نیو لین کې راغی نیو پیراګراف راغی دا ډیفرنٹ ټایپ اف بریکس دلته نه یوز کیږي ورپسې کوم د موږ سره نیو پیج د کوم وای سیکشن بریک دې د پر یوز کیږي چې موږ نمبرینګ کوو یا نور څه داسې په دې باندې هیډر اینڈ فوټر دې ټایپ کوو نو هغه موږ سیکشن بریک کوو دلته موږ دلته هغه لپاره نیو سیکشن سٹارټ کوو چپټرز ډیفرنٹ نو هغه یو چپټر یو سیکشن کې بل سیکشن کې موږ په دې باندې ډیفرنٹ فارمیټینګ کوو نو موږ دلته بریک ته راشو دا سیکشن بریک کې نیکسٹ پیج دا وایي سیکشن بریک شو پیج نیو راغی دلته موږ سټیټس بار ته راشو سیکشن چې چېرته دی تاسو وګورئ دا سیکشن موږ کلیک کوو دا اوس دلته کې موږ ته سیکشن شو دی کارنر کې تاسو وګورئ دا اوس ما دلته کلیک کوو دا سیکشن 1 شو ټیک شو تاسو ښکاري دی لیفت سایډ باټم ته بیا ما دلته دی پیج کې کلیک کوو نو دلته کې دا وګورئ سیکشن 2 شو دا د سیکشن د بریک لپاره ډیفرنٹ سیکشنز موږ کې انسرټ کولی شو ورپسې دی کنټینیوس مطلب دا دی چې سیکشن دی بریک شي خو پیج درې نه دی بس دی کې سیکشن بریک شي دا تاسو وګورئ دی پیراګراف کې چې کوم دا سیکشن 1 دی زه دی پیراګراف کې کلیک کوم نو دا سیکشن 2 دی خو موږ سره پیج بریک نشو تاسو وکړو دا کنټینیوس دې لپاره یوز کیږي بیا دا نور ایون پیج کې یو شان دا فارمیټینګ شي یا د آرټ پیج کې نو دا ایون آرټ پیج بریک ته چیږي د ډیفرنٹ بتا ریکوایرمنٹ مطابق موږ یوز کوو ورپسې کوم دی لاین نمبر دې لپاره یوز کیږي موږ سره د لاینز دي موږ دې نمبرینګ ورکو بس موږ سمپلی دلته کلیک کوو دلته راشو او کنټینیوس په کلیک کوو کنټینیوس موږ کلیک کړو دا اوس بل پیج چې فار ایگزامپل دا موږ بل پیج دلته موږ بیک واچو نیو پیج تاسو وګورئ دا یو پیج شو دی لاین نه بعد ډبل پیج شو او دې کې کنټینیوس چې کوم دی نمبرینګ دی اوس موږ بیا دا سلیکټ کوو موږ دلته لاړو نن شو اوس موږ بیا نمبر ورکوو ریسټارټ ایچ پیج تاسو وګورئ دلته کې 40 پورې راغی دی پیج کې چې نن پیج نیو شو بیا 1 شو تاسو وګورئ 1 دلته کې بیا د 1 سٹارټ شو نو د دې کې بیا موږ دلته کې ریسټارټ ایچ سیکشن بل سیکشن واچو نو سیکشن به بیا چې نیو نمبر سٹارټ کې موږ فار ایگزامپل دا ډایرکټ را کلیک کوو موږ دلته موږ بریک چو نیکسٹ سیکشن موږ چو دا نیکسٹ سیکشن شو تاسو وګورئ ډایرکټلی پسې نیو سیکشن دا 32 پسې 1 دا سٹارټ شوی 32 او 1 دا نیو سیکشن کې نیو نمبر سٹارټ شو دا دلته کې نور ډېر څیزونه دي دا موږ وایو چې دا فرست نمبر دی چې دا دی د نمبر نوي دا تاسو وګورئ دا دلته ختم شو فرست نمبر پیراګراف ته نمبر نوي دی دا موږ دلته سره کولی شو دا تاسو وګورئ دا 1 دی چې موږ دلته شو لاین نمبر دا فرست نمبر ته نوي دا موږ کلیک کوو فرست نمبر ته نشي فرست دلته نه سٹارټ شو چې دا موږ بیا کلیک کوو نو هغه سره دی تاسو خیال سپریس فار کرنٹ پیراګراف چې موږ کلیک کوو بیا داسې راځي او دا لاین دلته نه بیا د دې چې کوم ډیفرنٹ موږ سیکشن کولی شو چې سیکشن د نیو پیج نه سٹارټ کیږي یا سیکشن د رائټ نه لیفت رائټ او دا ټول د دې سیټینګز دلته نه کیږي ورپسې موږ سره آپشن دی واټرمارک د څه لپاره یوز کیږي واټرمارک د دې لپاره یوز کیږي چې فار ایگزامپل تاسو یو ډاکومنټ دی او هغه ډاکومنټ تاسو وایئ چې دا بل کس یوز نه یا چې نه کاپي کې زما نوم دې ورسره خامخا راځي یا زما کمپني یا زما انسټیټیوټ نوم دې ورسره خامخا راځي موږ دلته واټرمارک باندې کلیک کوو او موږ دې کې موږ چې کوم بای ډیفالټ راځي هغه هم یوز کولی شو ډو ناټ کاپي یا موږ دلته کې کانفیډینشیل یا هر څه لیک کولی شو خو موږ دلته کې خپل هم کسټم واټرمارک چې کوم کلیک کوو نو خپل هم جوړول شو خو موږ جسټ د انډرسټینډینګ دپاره داسې وکړو چې موږ ډو ناټ کاپي والا یو واټرمارک سلیکټ کړو تاسو وګورئ په دې کې ډو ناټ کاپي داسې ولیکلی شو نو واټرمارک د دې لپاره یوز کېږي ورپسې موږ سره آپشن دی پیج کلر چې کوم دی دا موږ وایو چې زموږ پیج دی اوس زما د وایټ کلر پیج بیکګراوند نه دی خو فار ایگزامپل ما دلته لاړم نوی کلر سلیکټ کړو پیج کلر چینج کړو سمپل بس پیج کلر کې موږ ډیفرنٹ کلرز اپلای کولی شو ګرین کلر شو یا نور موږ چې کوم کلر زموږ خوښ وي هغه کلر موږ دلته نه اپلای کړو تاسو وګورئ کې د ډو ناټ کاپي چې کوم دی دا واټرمارک دی دا اوس دې کې ډېر زیات ویزیبل دی
د دې نه بعد آپشن دی موږ سره پیج بارډرز دا دي چې موږ دلته نه د پیج چاپیره کوم قسم بارډر سلیکټ کوو. موږ به یو بارډر سلیکټ کړو جسټ د لرنینګ لپاره. د تاسو وکړو بل دی دا پیج کلر به موږ د کې پیج کلر په مطابق باندې دا به موږ وچو چې کله موږ ته چې څنګه پیج یا چې موږ ته ښکاري. دلته موږ ډفرنټ سټایلز د سلیکټ کولی شو. تاسو وګورئ کلر هم د سلیکټ کېږي. د تاسو وګورئ چې ډفرنټ کلر تاسو د سلیکټ کولی شئ. خو دلته په وایټ باندې د یلو لږ صحیح نه لګي. موږ به پیج کلر چینج کړو. تاسو وګورئ دا بارډر دې ته راغی رایټ لیفټ دا ټول دلته بارډر راغی. موږ بل قسم بارډر سلیکټ کړو. دا تاسو وګورئ بارډر چینج شو. د دې بارډر موږ بیا کلر چینج کوو. دلته بارډر شو بیا به موږ دلته یلو کلر ورکړو. اوکې دا بارډر دې ته چینج شو. تاسو وګورئ ټاپ ته بارډر دی ټول رایټ لیفټ باټم بارډر دی ته راغلی. ورپسې آپشن دی کوم څه دی انډنټ دی ته وایي چې موږ د رایټ لیفټ نه د پیج کې دا ټکس سوره مخکې وروسته کوو او دا موږ دلته نه هم کولی شو د رولر په مطابق په هیډ باندې تاسو وګورئ او موږ دې ځای نه هم کولی شو نمبر سره چې موږ دوره نمبر دوره چې موږ ته پته وي چې بل پیج کې موږ کوو چې دوره نمبر داسې دوره فور لیفټ نه رایټ ته دوره انچز د رایټ نه لیفټ ته دا موږ د دې په مطابق چې کولی شو. دا څه وګورئ زموږ پیراګراف لیفټ نه رایټ سایډ ته موو شو. بیا موږ راځو زیرو کو چې دا کله زیرو کو بیا خپل اورینل حالت راغی. چې کله موږ وایو چې دا د رایټ نه دی انډنټ دی وایي تاسو وګورئ رایټ نه زموږ پیراګراف راغونډېدل شروع شو. واپس موږ زیرو ته کو اورینل حالت ته به دا واپس لاړ شي. بس انډنټ د دې لپاره یوز کېږي. تاسو وکتو بل ورپسې آپشن دی سپیسینګ چې دی دا موږ سره یوز کېږي د دې لپاره چې موږ د پیراګراف په منځ کې څومره سپیس ورکوو. دا اوس دلته کرسر ولاړ دی په دې ټاپ باندې چې په ټاپ باندې کرسر ولاړ دی موږ دا ورکوو بیفور پیراګراف. دا بیفور دلته لیکلی د بیفور پیراګراف د پیراګراف نه بره سیټ څو سپیس پکار دی. دا وګورئ د پیراګراف نه بره سپیس یې وکړي چې کوم ځای کې موږ سره پوینټ رولر دی کرسر موږ سره ولاړ دی بلینکینګ کوي موږ دلته کې کلیک کړو. کوم دلته کې کلیک کړو تاسو وګورئ بیفور پیراګراف لومړنی پیراګراف په ځای ولاړ دی د دې نه سپیس دلته کې سیوا کېږي. موږ واپس راځو دا موږ دلته کې بیا زیرو کو اوس افټر پیراګراف کوم چې دلته کرسر دروړی دی اوس افټر پیراګراف هغه پیراګراف په ځای ولاړ دی د هغې نه کښته باندې دا سپیس سیوا کېږي. دا د دې لپاره یوز کېږي چې موږ پیراګراف سپیسینګ په دې ځای نه کولی شو. ورپسې ارینجمنټ دی دا موږ انزرټ کې کړی و چې کله موږ دا انزرټ کې دلته پکچر انزرټ کوو نو هغې سره هم دا آپشنز راغلی خو موږ به یو پیره بیا جسټ د ریکارډ کولو دپاره موږ یو پکچر دلته نه انزرټ کوو. انزرټ ته موږ لاړو او پکچر موږ انزرټ کوو نو هغه پکچر چې کوم ارینجمنټ کېږي هغې کې دا یوز کېږي. دا موږ اوپن کوو یو پکچر موږ دلته نه سلیکټ کوو دا انزرټ شو پیج انزرټ شو. اوس د پیج چې کوم دی دا موږ ورته کې چې دا تاسو دلته کې راغلی پیج لیاوټ کې دا اوس پوزیشنز دي. زه پیج چېرته دا پکچر چېرته بوتل غواړم رایټ ته لیفټ ته وړئ رایټ ته راغی لیفټ ته نه ټیکسټ پاتې شو. اوس که زه دا غواړم چې دا د لیفټ ته راشي لیفټ ته راغی رایټ ته نه ټیکسټ پاتې شو. دا ډفرنټ آپشنز دي دا موږ سلیکټ کولی شو. میډل اف د پیج چې کوم دی دا وګورئ زوم آوټ شو دا تاسو ته ښکاري میډل اف د پیج راغی. ورپسې دا سینډ ټو فرنټ سینډ ټو بیک دا هم دغه آپشنز دي دا مې انزرټ کې کړي دي. ورپسې ټیکسټ ریپینګ دی که چې د ټیکسټ په انزرټ کې کړی چې دلته نه بیهایند ټیکسټ کې پاته راغی یا کوم دی نو تھرو چې کوم دی موږ د فری شو موږ چېرته غواړو د اول کې ځي ټیکسټ به ترې سایډ ته کېږي. الاینمنټ دی لیفټ ته لاړو رایټ ته راغی دلته سنټر ته شو. دا ډفرنټ چې کوم آپشنز دي دا زموږ په کارېږي دا موږ دلته نه په دې باندې اپلای کولی شو. دا د دې ګروپ والا آپشن دی دا موږ ابجیکټس باندې کړو په انزرټ کې دا هغه آپشن دی. بیا روټیشن دی روټیشن موږ دلته نه دا وکړو چې 90 ډګري روټیټ شي دا دې فلپ شي دا دلته نه ورټیکل هاریزنټل به دا ټول موږ په دې باندې اپلای کولی شو. نو نن موږ د پیج لیاوټ بټنز موږ ډسکس کړو دې نه مخکې موږ انزرټ او هم ډسکس کړو. انشاءالله د دې نه بعد به موږ په نیکسټ ویډیو کې سټډي کوو. السلام علیکم.